صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید زمال اسلام عزت مند مسلمانان ورو بختور میاش د ماہ رمضان شریف شروع دا ډیر فضائل او برکت لري صحابہ کرام تپوس کو د الله محبوب پیغمبره په ماہ رمضان کې کم یو عمل ډیر افضل دی حضور پاک صلی الله علیه وسلم و تو فرمایل افضل ذکر لا اله الا الله بہترین ذکر لا الہ الا اللہ په تمام ذکرونو کې افضل دی او کثرت سره د لا الہ الا اللہ ذکر کوي په ماہ رمضان کې د لا الہ الا اللہ ذکر کوي لا الہ الا اللہ چې څوک په محبت او په مینه یو کرت وي الله تبارک وتعالی یو د رحمت فرشتہ پیدا کی هغه د رحمت فرشتہ دی انسان د پاره تر ورځ د قیامت پورې د الله نه د بخښنې سوال کوي کو دو ځله وي دو فرشتې پیدا کیږي که لس کرتی ہوئی لس پیدا کیگی که سل کرتی ہوئی سل پیدا کیگی که زر کرتی ہوئی زر پیدا کیگی او که یو لاکھ کرتی ہوئی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پسلم زلوی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا کہ سل کرتی ہوئے کہ زر کرتی ہوئے کہ یو لاکھ کرتی ہوئے یو لکھ فرشتی اللہ تبارک و تعالی پیدا کئی او دی انسان دا پارا دا اللہ تبارک و تعالی نا دا بخنے او دا بخشش سوال کئی نو کوشش دا کوئے پننی درس کے دا لا الہ الا اللہ دا فضیلت او برکت چکم بیان شو نو کوشش دا کوئے چی لا الہ الا اللہ ذکر ورکی زیادو کے او سوچ یو لاکھ 15,000 کرتے پخپل جن او زندگی کے لا الہ الا اللہ 1,25,000 مرتبہ 100 لاکھ و تویرشی اللہ تبارک و تعالی دا دی کلمی دا برکتا دا انسان بجنت تبوزی او دوزخ بوربان حرامی او کو دا بل مومن مسلمان دا پارے ہوئی پا خاندان کے سو وفات شوی اگر دا پارے ہوئی دی کلمی د برکتا اللہ تبارک و تعالی اغتم بخشش او بخنه کی د بل مومن مسلمان د پاره چوی رشی نو کوشش دا کوي چې لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی کلمی کثرت سره ورد کوي په ماہ رمضان کې ډیر فضیلت او برکت لري اللهم صل علی محمد وبارک وسلم